بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن اتبع سنته إلى يوم الدين أجمعين وبعد. ورونو د نن ورځې درس موږ تاسې د شهید او شهادت په باره کې ده. دا چې په موږ تاسې باندې د رب احسان دا شوی دی چې په عملی ډول د جهاد، شهادت او استشهاد توفیق را کړی او د میدان ته یې راوستلی یو، نو بې مناسبته به نه وي چې د همدغو موضوعګانو په اړه باندې د شهید او د شهادت په اړه باندې هغه کرامات، هغه فضایل، هغه مرتبې د الله له لوري، هغه لورینې د دلایلو په رڼا کې هم واورو، زړونه ورباندې نور هم مطمئن شي چې کوم د دوی د اکرام او د عزت په اړه په قرآن کریم کې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې ذکر شوی دی. شهادت په حقیقت کې د اسلام سپر دی. کوم ولسونه چې له شهادت نه ویریږي، کوم ولسونه چې له مرګ نه ویریدلي دي، هغوی فنا شوي دي، هغوی له منځه تللي. ما د اعداد د درس په ورځ هم تاسو ته همدغه موضوع وویله او څه مثالونه مې درته وویل. کوم ولسونه چې شهادت ته حاضر شوي دي، هغوی ته الله په دنیا کې هم اکرام او اعزاز ورکړی ده او د کفارو له ذلت نه هم الله ساتلی دي. کوم ولسونه چې له مرګ نه ویریدلي دي، خپل اولاد د شهادت او د جهاد ډګر ته نه ده وړاندې کړی، په هغوی باندې داسې د ذلت حالات راغلي دي چې زه یو مثال تاسو په خدمت کې عرض کوم، فقط یو مثال. دا مثال ما په نورو ډیرو درسونو کې هم د تاسو مجاهدین ورونو ته یاد کړی ده. د روسانو او کمونستانو په مقابل کې چې جهاد و، نو په هغه وخت کې ډیر علما مجاهدین د اسلامي ممالکو نه راغلي وو. هغه جمله کې یو ډیر تکړه خطیب، واعظ، عالم او مجاهد شخصیت شیخ تمیم عدنانی رحمت الله علیه و. شیخ تمیم عدنانی رحمت الله علیه د شهید عبدالعظام رحمت الله علیه معاون و. د جلال آباد په هغه لویه جګړه کې چې د جلال آباد د فتح په خاطر باندې شروع وه، شیخ تمیم رحمت الله علیه هم د جلال آباد د جګړه کې شریک و. د جلال آباد د میدان هوایي نه شرق طرف ته دلته یو کلی دی، کاریزي کبیر ورته وایي. په دې کلي کې ډیر مجاهدین و، زه او یو بل مجاهد هم په لاره تېرېدلو. په یو ځای کې ګورو چې په یوه شاړه کې داسې یو ټیټ دیوال باندې شیخ تمیم یوازې ناست دی. مشر عالم دی او صحت یې بیا په داسې یو ابتلا کې و چې 1.5 کیلو د ده یوازې وزن و. له دې 1.5 کیلو وزن سره به دی هم په غرونو خوته، هم به پیاده مزلونه کول، هم به جهاد ته، هم به جبهاتو ته، هم به د مجاهدینو تشویق او ترغیب ته. په حقیقت کې هغه د جهاد په معنا باندې پوه نو د وزن او مرض او فشار او تکلیف د دې معنی نه و چې د جبهې ته لاړ نشي. یو ځای کې د ستومانه شوی او په دیوال باندې ناست، خپل کلاشینکوف یې داسې مخ ته ایښی او په دې باندې تکیه و دی. ما یو بل ملګری و، دواړه په لار روان وو چې کله م شیخ تمیم ولید، ورغلم وویل راځه د موږ عربي زده ده، طالبان یو، سلام به ورسره وکړو. نو شیخ ته ورغلو، سلام ورسره وکړو، کله په عربي باندې ورسره وغږېدو. دی ډېر خوشحاله شو چې موږ په عربي باندې پوهېږو، بیا په روانه عربي باندې خبرې ورسره کولی شو، ځکه موږ عربي زده کړې وه. نو بیا چې کله خدای پاماني ته اخیستله، ځکه موږ روان وو عاجل یو خواته بل مرکز ته تلو، موږ ته ویل تاسو یو څو دقیقې ودرېږه، زه تاسو په یو 2-3 خبرې درته کوم. بیا د جهاد تشویق او ترغیب یې شروع کړه راته، او د جهاد په تشویق او ترغیب کې په دې خبرو کې د یو وارې ژړا واخیسته، داسې په ژړا او د سلګیو په حالت کې راته ویل بچی تاسو ته زه یوه قصه کوم، د جهاد لاره پرې نه دی، کنې بیا به په تشنابونو کې لمنځونه کوئ. موږ ویل شیخ صاحب تشناب کې لمونځ څنګه یې؟ وایي زه له سعودي نه د شرقي اروپا یو اسلامي مملکت یاد کړه چې البانیا یې یاده کړه او که یې بوسنیا یاده کړه، بوسنیا هرزګوینیا په شرقي اروپا کې د مسلمانانو هیوادونه دي. واسې مازې نوم د مسلمانۍ پاتې د نور عملا خلک دي د اسلام سره ناشنا شوي دي. وایي هلته لاړم زه همداسې د سیاحت په طور باندې، نو یو ځای یو پارک په ښار کې دی، پارک ته به زه مازدیګر راتلم، زه به ګرځېدم،
قدم به مې واهه، سپورت غوندې به مې کاوه. په دې کې وایي هلته یو مشر سپینګیری سړی و، ګیره خریل سپینګیری سړی و، دی به هم راغی ګرځېده را ګرځېده به داسې د 70 کلو په عمر باندې سړی و. نو یو 2-3 وخت چې زه ولیدلم دا سړی وایي کره ما ته رانږدې شو، له ما سره خبره شروع کړه په انګریزي کې. بیا یې راته ویلي چې زه مسلمان یم او په یو پوهنتون کې استاد یم د پوهنتون، خو زه او ښځه مې له 40 کلو راهیسې فرض مونځ په تشناب کې کوو، ځکه چې د موږ په دې وطن کې کمونیزم راغی. دا نظام، حکومت، قوانین، پوځ، تعلیم، تربیه، فرهنګ، اخلاق، ټولنه، هر څه کمونیزم ونیول. د موږ خلق په کمونیزم کې رنګ شول، اولادونه هم کافر شول، په عبادت باندې بندیز ولګېده، بچیان مې او لمسیان مې دا هم کمونستان شوي دي. خو زه لا تر اوسه په اسلام ټینګ پاتې یم او بوډۍ ښځه مې هم په اسلام باندې ټینګه پاتې ده. خو مشکل د موږ دا ده چې برحلال لمونځ نشو کولی. که په کور کې کوټه کې چیرې لمونځ وکړو، مسیان هم ځي دستي حکومت ته خبره وکړي چې زموږ په کور کې دغسې جریان ده، دغه پلار مې دغسې نیکه مې دغسې کارونه کوي. نو وایي له 40 کلونو راهیسې زه او ښځه مې په دې ترتیب باندې مونځ کوو چې اوله مې ښځه لاړه شي دا تشناب ووینځي، پاک صفا یې ووینځي، په دې بهانه ورننوځي چې دا قضای حاجت کوي، زر قضای حاجت او اودس وکړي، بیا تشناب پاک پرې مینځي، بیا په همدغه لامده تشناب کې فرض مونځ ادا کړو، بیا هغه راوځي، دغه نه وروسته بیا زه ورننوځم او بیا زه همدلته اودس وکوم، همغلته بیا په تشناب کې مونځ وکوم او بیرته راوځم. له خپل اولاد نه خپل دین پټ ساتو، له خپلو لمسیانو، له خپلو ګیندو نه، د خپل کورنۍ، له خپلو خلکو نه خپل اسلام، خپل دین پټ ساتو. نو کوم ولسونو چې د جهاد لاره پرېښې هغوی په دنیا کې هم ذلیله شوي. ما تاسو ته د اندلس د خلکو او د پخواني شوروي اتحاد د مسلمانانو قصې وکولې بله ورځ چې په څومره مشکلاتو کې هغوی راګیر شول. د جهاد او د شهادت او د هجرت د الله په لاره کې د قربانۍ مفاهیم دا له تېرو 40 کلونو راهیسې الحمدلله د موږ او تاسې د ولس، د موږ او تاسې د ځوانانو او د مجاهدینو نور فرهنګ ګرځېدلی دی، د دوی د ژوند یوه برخه ګرځېدلې ده او د همدغه قناعت، د همدغه فکري قناعت او په همدغه دلایلو باندې د ایمان او د باورمندۍ دا برکت ده چې د 40 کلونو راهیسې د مرګونو، زندانونو، وژنو، تباهیو، فشارونو باوجود د موږ جهادي سنګرونه نه خالي کېږي. که روسان راغله هم د موږ جهادي سنګرونه خالي نه شوه، که کمونستان راغله هم د موږ جهادي سنګرونه خالي نه شوه، که امریکا راغله او ورسره اروپا راغله، استرالیا راغله، کاناډا راغله، د ټولې دنیا کفار راغله، د موږ جهادي سنګرونه خالي نه شول، ځکه چې جهاد، استشهاد، جنت، د الله رضا، ازادي دا د موږ د ولس د خلکو فرهنګ ګرځېدلی دی الحمدلله. نو ښه ده چې دغه مسایل په خپلو منځونو کې یو بل ته تلقین کو، یو بل ته یاد کو، خپل مجاهدین په دې باندې نور هم ټینګ کو. ما د تاسو په حضور کې د الله تعالی له کتابه 2-3 آیته ولوست. الله تعالی فرمایي: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. الله تعالی په دې آیت یا په دې آیتونو کې د شهیدانو فضایل، د شهیدانو کرامات، د شهیدانو عزت او مرتبه بیانوي. شهید په اسلام کې ډیره لویه مرتبه لري، دومره لویه مرتبه چې بیخي فقهي احکام له نورو خلکو نه بیل دي. نور خلک چې مړه شي، که دعوتګر وي، که امام وي، که خطیب وي، که محدث وي، شیخ الحدیث وي، یا الله ولی وي، هر څومره لوی بزرګ وي، لکه د عادي مړو غوندې به لمبولی کېږي، لکه د عادي مړو غوندې به جامې ورنه ویستلی کېږي. خو شهید ته رب العالمین دا کرامت او دا فضیلت ورکړی ورته چې حتی د ده هغه شرعي احکام هم له نورو نه مستثنا دي. ځینې علما وایي چې لکه څنګه چې ژوندي نه د جامو ویستل یو عیب ګڼلی کېږي،
او لکه څنګه چې ژوندی انسان بل څوک نه لمبي بلکې خپل ځان لمبي، ځکه دا د هغه یو ډول بې عزتي ده چې بل چاته دغه بدن ښکاري او بل څوک راځي او هغه لمبي. نو وایي د شهید د ژوند همدغه هم یو دلیل ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنه د جامو ویستل منې کړي دي او دته یو وسر ورکول منې کړي دي تر څو د بل چا په مخ کې دی بربند نشي. دی داسې شي لکه بالکل چې د انسانانو ذهن ته داسې متصور شي چې دی واقعا رښتیا ژوندی دی، لکه څنګه چې الله فرمایي چې دی ژوندی ده، د ده سره د هغه معامله هم د ژوندي معامله وشي، ورسره د ژوندي انسان غوندې معامله دې وشي. په دنیا کې د یو چا د بې عزته کولو یوه طریقه ده چې جامې ترې وباسي. نو د دې لپاره چې شهید د دغه ډول وضعیت سره مخ نشي، رب العالمین د اکرام او د اعزاز په خاطر باندې د فقهي د شرعي احکام هم له نورو نه مستثنا کړي، په بل ډول باندې دي. نور ته مړی ویل کېږي، عالم ته مړ ویل کېږي، وفات شوی ویل کېږي، عابد ته ویلی کېږي، د الله ولی ته ویلی کېږي، محدث ته ویلی کېږي، شیخ ته ویلی کېږي، معلف ته ویلی کېږي، حاجي ته ویلی کېږي. د سجدې په حالت کې څوک مړ شي ساتې نه وځي مړی ورته ویلی کېږي. خو شهید ته رب العالمین مړ نه وایي، بلکې مؤمنان لدینه منې کوي، مسلمانان لدې منې کوي چې شهید ته دې مړ وایي. الله فرمایي ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. تاسې هغه چاته مړ مه وایي چې د الله په لاره کې وژلی شوی دی. الله منع کوي، خلک منع کوي له دې نه مړ به نه ورته وایي، ځکه چې هغه ژوندي دي. الله تعالی فرمایي چې هغوی ژوندي دي، بل احیاء، هغوی ژوندي دي، ولکن لا تشعرون، خو تاسې د هغوی ژوند درک کولی نشئ. دا یو بیل ډول ژوند دی، اسباب یې بیل دي، طریقه او کیفیت یې بیل ده. د موږ عقل د دې نه قاصر ده چې درک کړو چې دوی څه رقم ژوندي دي. لکه څنګه چې الله تعالی یو انسان ته په دنیا کې یو ډول ژوند ورکوي، په برزخ کې بل ډول ژوند ورکوي، په آخرت کې بل ډول ژوند ورکوي، ورته الله تعالی قادر دی چې بل ډول ژوند ورته ورکړي، موږ یې نشو درک کولی. نه یوازې دا چې مړ به ورته وایې نه، بلکې په بل آیت کې الله تعالی فرمایي دی، ما تاسو په حضور کې تلاوت کړ، الله فرمایي چې ګمان به م دې مړه پې نه کوی. دا خو لا څه کوي چې مړ به ورته وایې نه، دا خو لا څه کوي چې په ذهن کې به دغه په اړه باندې دا یقین نه ساتي چې هغه فلانی مړ شو ختم شو، بلکې ګمان به یې هم په اړه باندې نه کوی د مړو چې دوی مړه دي. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا. تاسې هرگز کله هم یو رب لا ده پکې لا د نهی ده. تاسو علما یاستئ، طالبان یاستئ، صرف نحو باندې پوهیږئ، لا ناهیه ده او وروسته بیا پسې نون مشدده ده چې دغه نهیه تاکید کوي. په هیڅ صورت به تاسې دا ګمان هم نه کوئ چې هغه څوک چې د الله په لاره کې وژل شوي دي هغوی مړه دي. بل احیاء عند ربهم یرزقون، بلکې هغوی ژوندي دي او د الله په نسبت باندې هغوی ته روزي ورکولی کېږي. فرحین بما آتاهم الله، دوی به خوشاله وي په هغو نعمتونو، په هغو لورینو چې الله ورکړي دي ورته. الله کومه لورینه پرې کړې، په هغې باندې به دوی خوشاله وي. چې الله خپل فضل نه کوم لورین او کوم احسان کوم نعمت ور باندې کړي، هغه باندې به دوی خوشاله وي. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم، او په خپلو کې به یو بل ته زیری ورکوي، یا د الله له لوري به زیری اخلي د هغو خلکو په اړه باندې چې له دوی نه وروسته دي له شهیدان شوي نه دي، خو الله به دوی ته زیری ورکړي چې هغه فلانی به هم شهید کېږي، تاسو پسې به راځي، هغه فلانی به هم په دې نعمت کې در سره یو ځای کېږي، هغه فلانی د تا ملګری به هم راځي. بیا به دوی یو بل ته زیری ورکوي چې هغه فلانی هم شهید کېږي، هغه هم را روان ده په خیر سره، یو بل ته به زیری ورکوي. الله به دوی پوه کړي وي، الله به په دوی باندې دا احسان کوي، دا انعام به په باندې کوي چې ورته وایي تاسې د فلاني غم د سره ده، زه دا څو ورځې دلته زه تاسې وینم. یو له بل سره سبحان الله چې کم صمیمیت، کومه مینه، کوم محبت وینم، یو له بل نه د څو لحظو د بېلېدلو هغه تصور یې نه وي. یو چې له یوه نه لږ غوندې سترګو نه کناره شي، بیا له ټوکو نه په سیناري وایي څه شو، د ما د سرو زرو چرګ څه شو، څه شو د ما د سرو زرو چرګ څه شو. عجیبه عجیبه نومونه یو په بل باندې ایښي، یعنې د څو لحظو لپاره یو له بل نه
بیلیدل متصور نه دي، له زړه نه وځي چې له سترګو یې پناه شي بیا پسې لالهان د لیونی ګرځي پسې. خو دغه حالت الله ته معلوم ده چې څه شهیدان شي، بیا د دې په خاطر چې د دې په زړونو کې د تشویش او وسوسه پاتې نه وي چې د دې سرو زرو څرک څه شو، نو الله بیا ورته زیری ورکوي چې در پسې را روان ده، هغه ته مې هم دغه نعمت ورله ورولی ده، را روان ده در پسې. ويستبشرون بالذین لم يلحقوا بهم، زیری به اخلي یا خپلو کې دوی یو بل ته زیری ورکوي د هغو ملګرو په اړه باندې، د هغو خلکو په اړه چې د دوی د لارې پیروان وو چې لا ورسره یو ځای شوي نه دي دوی سره. الله خوف علیهم، دا به ورته وایي الله به دا زیری ورکوي چې په هغوی باندې څه ویره نشته او نه به خفه کېږي، هغوی باندې ما هم داسې لورۍ نه کېږي، دغه نعمت به ورکولی کېږي چې کوم تاسو ته درکول شوی ده. یا د دوی په اړه د دغو شهیدانو په اړه به هغوی څه ویره او خوف نه لري، الله به اطمینان ورته ورکوي. یستبشرون بنعمة من الله وفضل، زیری به ورکوي یو بل ته، یا به د الله له طرفه زیری اخلي او یو بل ته یې ورکوي، د الله د نعمتونو په اړه به زیری اخلي، د الله د لورینې په اړه به زیری اخلي. وان الله لا يضيع اجر المؤمنین، او الله تعالی د مؤمنانو اجر نه ضایع کوي. د دغه آیتونو د شان نزول په اړه باندې امام احمد رحمت الله علیه په خپل مسند کې یو حدیث شریف د ابن عباس رضی الله عنه را نقل کړی. ابن عباس رضی الله عنه فرمایي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أصيب إخوانكم بأحد جعل الله عز وجل أرواحهم في أجواف طير خضر ترد أنهار الجنة تأكل من ثمارها وتأوي إلى قناديل من ذهب في ظل العرش، فلما وجدوا طيب مشربهم ومأكلهم وحسن منقلبهم قالوا يا ليت إخواننا يعلمون بما صنع الله لنا لئلا يزهدوا في الجهاد ولا ينكلوا عن الحرب. فقال الله عز وجل أنا أبلغهم عنكم، فأنزل الله عز وجل هؤلاء الآيات على رسوله ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. ابن عباس رضی الله عنه فرمای وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل په هغه ورځ باندې چې د احد غازیان شهیدان شول، صحابه کرام شهیدان شول په احد کې، لما اصيب اخوانكم باحد، کله چې د تاسې ورونه زخمیان شول شهیدان شول په احد کې، جعل الله عز وجل ارواحهم في اجواف طير خضر، الله تعالی د هغوی روحونه د هغوی ارواوې د شنو مرغانو په ججرو په حوصلو کې ځای کړي وای چولې پکې. ترد انهار الجنه، چې دغه مرغان به د جنت نهرونه د جنت ویالو ته راتلل، هغې نه به اوبه څښلې، او د جنت د نهرونه په اړه باندې په قرآن کریم کې راغلي چې د شیدو نهرونه دي، د اوبو نهرونه دي، د عسلو نهرونه دي، او د خمر د شراب او د پاکیزه شراب نهرونه دي. د جنت نهرونه ته راتلل دغه مرغان او د هغې نه به یې څښاک کاو. تأکل من ثمارها، او د جنت له میوونه د مرغان خوراک کوي، یعنی الله تعالی د تاسې د شهیدانو ورونو ارواوې د شنو مرغانو په جوجرو او حوصلو کې ورواچول، او بیا به په جنت کې ګرځېدل، د جنت له نهرونو نه یې اوبه څښلې یا د جنت له نهرونو نه اوبه څښي همدا اوس، او د جنت میوې خوري. وتأوي الى قناديل من ذهب في ظل العرش، کله چې جنت کې وګرځي را وګرځي سات تیر کې میوې وخوري او د جنت له انهار نهرونو نه اوبه وڅښي، بیا چې کله راحت کوي د راحت ځای بیا رب العالمین تر ټولو عزتمن ځای ټاکلی، د خپل عرش د لاندې په زوړندو قندیلونو، قندیلونه هغه را زوړند څراغونه چې اکثره جوماتونو کې تاسې لیدلي، دا خو لا د دنیا چې هغه تر ټولو ډولي شکل باندې زوړند کړي او ښکلې رڼا کوي، په دغو قندیلونو کې رب العالمین د دوی د راحت ځای جوړ کړی وي. الله خپل ځان ته دومره نږدې کړی وي چې د خپل عرش د لاندې د دوی د اوسېدو ځای جوړ کړی وي. وتأوي، او بیا دغه مرغان راځي الى قنادیل من ذهب، د سرو زرو قندیلونو ته،
في ظل العرش د عرش د سوري لاندې فلما وجدوا طيب مشربهم ومأكلهم وحسن منقلبهم کله چې دغه شهیدان دوی د خپل خ خوراک خپل خڅخاک او خ ګرځیدل پاکیزه ګرځیدل او په نعمت کې ګرځیدل اخوا دی خوا دا وګوري نو بیا دوی وایي قالوا یا لیت اخواننا يعلمون بما صنع الله لنا کاش کې هغه د منګ ورونه چې بیرته لمنګ نه پاتې دي هغه په دې پوښي چې منګ په څه نعمت کیو منګ په کوم خوندونو کیو منګ الله څنګه رضا شوی څنګه الله تعالی په دغه څخاک په دغه خوراک په دغه ژوند په دغه مأوا په دغه د وسیدونو ځایونو کې الله دې منګ اکرام کړی الله دې کې ځای را کړی دی نو دوی به دا ارمان وکوي چې کاش کې هغه خبر شي چې موږ په اندېښنه ونه کوي موږ په ونه ژاړي موږ په خفه نشي نو دوی د ارمان کې چې کاش کې هغه په دې باندې خبرې دی نو بیا فقال الله عز وجل الله تعالی ورته فرمایل انا ابلغه عنكم زه تاسو د خبر هغه ته ورسوم زه خبروم ددنه تاسو په حال باندې زه هغه خبروم فانزل الله عز وجل هؤلاء الايات نبي الله تعالی دغه آیتونه را نازل کړل چې ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا تاسو د هغه خلکو په اړه باندې د ګمان ونه کوي د مړو چې هغه دی الله په لار کې وجل شوی دي نو د الله په نسبانه د شهید او د شهدا بيخي ډیر فضایل دي زه د تاسو په خدمت کې نن فقط یو څو آیتونه او یو څو حدیث د تاسو په خدمت کې زه وایم امید ده چې دا به د موږ تاسو ټول لپاره ان شاء الله د ثبات او د استقامت ذریعہ او سبب وګرځي او څومره چې سړی دی یو کار دی نظریه دی فکر دی حقیقت اصل نه خبريږي په هغه اندازه د دور سره شوق زیاتیږي په هغه اندازه ثبات ور باندې زیاتیږي شهادت او د شهادت توفیق دا د الله له لوري نه انتخاب ډیر خلک به وي چې لالهان د بګرځي ډیر خلک به وي کلونه به د شهادت په انتظار باندې تیروي دا څنګه د چې هغه خلک به د شهیدانو له اجر نه محروميږي یا د شهادت له اجر نه به محروميږي هغه ته به هم الله تعالی د دوی د نیت مطابق د شهید اجر ورکوي لکه په بل حدیث شریف کې چې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من طلب الشهاده بصدق بلغه الله منازل الشهداء وان مات على فراشه څوک چې الله نه شهادت په صدق باندې وغواړي الله تعالی به د شهادت مرتبه ورته ورکوي که څه هم دی په خپل بستر باندې مړ شي خو په خپل شهید کېدل دا د الله له لوري یو انتخاب ده الله تعالی فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ويتخذ منكم شهداء الله د تاسو لمنځ شهیدان منتخب کی يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين امام زمخشري په خپل تفسیر کشاف کې هغه د ويتخذ منكم شهداء معنا او تفسیر داسې کوي وليكرم اناسا منكم بالشهاده د دې په خاطر باندې د اړول په جنگونو په شهادتونو په غالب کېدل او مغلوب کېدل کې الله تعالی کوي کله دښمن په تاسو غالب کی کله تاسو په دښمن غالب کی دې خاطر چې الله تعالی د تاسو لمنځه ځینې خلک د شهادت په نعمت باندې ونازوي عزتمن یې کی ور باندې ځکه چې په جنگ کې داخل نشي نو شهید به څنګه شي د دې په خاطر باندې چې شهادت تحقق پیدا کی شهادت موجود شي شهادت یو چاته الله لیکل ورسیږي ورته نو دغه لپاره الله تعالی حالات داسې برابر کی چې کله کافر زور ور دښمن زور ور کله ته زور ور کله په معرکه کې وړاندې ورسته یو بل په ستلل یو بل په مخه کول ترڅو چې د الله هغه اراده چې د چا لپاره د شهادت شوی هغه تحقق پیدا کی او الله تعالی هغه خلق چې د اکرام او د اعزاز اراده ورته شوی ده هغه د شهادت په نعمت باندې ونازوي شهیدان هغه خلق دی ورونو چې کله رب العالمین جنت تنبوزي د جنت میوې ور باندې وخوري د جنت په نهرونو باندې وګرځي
د الله د عرش د سوري لاندې هم ووسیږي، د الله رضا هم په نصیب باندې شي، د دنیا له ستومانۍ هم خلاص شي، او د جنت دخول هم یقیني شي، یعنی جنت کېدل هم یقیني شي. خو دوی چې د شهادت په لحظه کې کوم خوند لیدلی، کوم اعزاز او کوم اکرام لیدلی، هغه خوند هلته بیا نه ویني. ګورئ جنت ورته الله ورکړی، د خپل د عرش د سوري لاندې وسولي، په ساده او عادي ځایونو کې هم نه دي، په عادي کوټو کې هم نه دي، بلکې د سرو زرو په قندلونو کې په ځوړندو قندلونو کې دي، او محدودیت هم ورباندې نشته چې بته په دې کوټه یا په دغه ویلې یا په دغه سرای کې، بلکې په جنت کې چې هر خواته زړه دوی ګرځي، ټول شیان ارمانونه چې څومره دي دا ورته پوره شوي دي. خو د خپل د شهادت کوم فضل، د شهادت کوم خوند، د شهادت کوم مرتبه، د شهادت د لحظې کوم اکرام او اعزاز شته دا هلته نه پیدا کیږي. نو بیا دوی له الله تعالی نه بار بار د دې غوښتنه کوي چې یا الله موږ بیرته دنیا ته ولېږي چې بیا شهیدان شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل د دې تمنا کړې ده چې د الله په لار کې ووژلی شي بیا را ژوندی شي، بیا ووژلی شي بیا را ژوندی شي، بیا ووژلی شي بیا را ژوندی شي. دوی بیرته له جنت نه د راوتلو او د بیا شهیدېدلو تمنا کوي، غوښتنه کوي، ځکه چې د شهادت په لحظه کې چې کوم اکرام او اعزاز او کوم خوند او کوم شرف دوی احساسوي هغه هلته په جنت کې نه پیدا کوي. یو حدیث شریف دی چې له انس بن مالک رضی الله عنه روایت ده، هغه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ما احد يدخل الجنه يحب ان يرجع الى الدنيا وله ما على الارض من شيء الا الشهيد. یو کس هم داسې نه وي چې هغه د جنت ته داخل شي او بیا د بیرته دنیا ته د راتګ تمنا وکړي، د راتګ غوښتنه دی وکړي، مګر شهید وي، یوازې شهید وي چې هغه بیرته دنیا ته د راتګ غوښتنه کوي، د الله نه دا ارزو کوي، د الله نه دا تمنا کوي، غوښتنه کوي چې یا رب ما بیرته دنیا ته ولېږي. يتمنى ان يرجع الى الدنيا فيقتل 10 مرات، چې بیا دی ووژلی شي 10 ځلې د الله په لاره کې ووژلی شي، یعنی یو وار ووژلی شي بیا جنت ته لاړ شي، بیا په جنت کې د قرار استقرار نه وي، بیا دوباره بیا د الله نه غوښتنه کوي یا الله بیا مې ولېږي بیا مې ولېږي بیا مې ولېږي، 10 ځلې د الله په لاره کې دی ووژلی شي. لما يرى من الكرامه، د هغه عزت او شرف، د هغه لوړې مرتبه او د هغه خوند او حیثیت له امله چې دی د شهادت په لحظه کې ویني. ځکه خو ډیر شهیدان چې موږ یې ګورو په اکثره ځایونو کې د داسې خوشحالۍ او د داسې انبساط او سرور او د مسکا په حالت کې رخصت شوي. اقبال هم وایي د مؤمن د نښې په باره کې وایي نشان مرد مؤمن با تو گویم که چون مرگش رسد خندان بمیرد. د مؤمن انسان د ایمان د قبلېدو نښه وایي درته ووایم چې کله مرګ راشي نو دی ورته په خندا کې مړ شي، خندا کې مړ شي، ځکه په دې لحظه کې وایي دی د الله نعمتونه ګوري، د الله د نعمتونو زیری اخلي، خپل ماڼۍ په جنت کې ویني، د حورو سره مخامخ کیږي. نو شهادت هغه مرتبه ده چې په جنت کې هم کوم نعمت له هغې سره نشي رسېدلی غیر د الله له دیدار نه، چې وروسته نور احادیثو کې راځي چې د الله سره ملاقات یوازې هغه څه ده چې له جنتیانو نه دا نور ټول نعمتونه بیا هیر کړي. شهدا هغه عزتمن خلق دي چې د انبیاء علیهم الصلاة والسلام ملګري به وي. په جنت کې به له انبیاء علیهم الصلاة والسلام سره اوسېږي. په یو حدیث شریف کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې پیغمبران علیهم الصلاة والسلام به یوازې د پیغمبرۍ په مرتبه باندې له دوی نه پورته وي. دا په دې معنا نه ده چې انبیاء له شهداو سره را برابرېږي، ورته را کوزول کېږي، نه، بلکې شهدا د انبیاءو لوړې مرتبې ته ورپورته کول کېږي. یعنی د دې حدیث شریف مقصد دا نه ده چې انبیاء د شهداو نه یوه درجه پورته دي، معنا دا چې د دوی مرتبه هم نوره داسې ده لکه د شهیدانو، بلکې داسې ده چې د شهیدانو مرتبه داسې ده لکه د انبیاءو. خو یوازې دومره خبره ده چې دوی انبیا نه دي،
د النبوت هغه مرتبه دی هغوی ور باندې ده. یعنی د دوی اکرام او اعزاز الله په دې ډول باندې کړی وي چې دوی د انبیاء علیهم السلام مرتبه ته ورنږدې کړي وي. په قرآن کریم کې هم رب العالمین شهدا د انبیاء علیهم السلام او د صدیقینو د خلکو سره یو ځای یاد کړی دي. الله تعالی فرمایي ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. فدي آیت شریف کې موږ تاسو ګورو چې الله تعالی صالحین، نیکان خلق، شهیدان، انبیاء، صدیقین دا یو ځای یاد کړی دي. نو الله تعالی شهیدان د انبیاء علیهم السلام سره یو ځای یاد کړی دي په جنت کې. شهیدان له نورو ټولو صالحینو نیکانو خلقو نه په یو بل څه کې هم متمایز دي، یعنی فرق لري ورنه بیل دي له نورو خلقو نه. هغه ده چې نور خلق به چې جنت ته ځي نو له حشر محشر نه، له حساب و کتاب نه، له میزان نه، له دې نه وروسته به بیا جنت ته ځي. تر هغه پورې به د دوی قبرونو ته د صالحینو او نیکانو خلقو، د تقوادارو، د مؤمنانو خلقو ته قبرونو ته به د جنت کړکۍ را خلاصې وي، د جنت خوشبويي به ورته راځي، د جنت نعمتونه به ویني، خو جنت ته به ورتلی نشي ځکه چې د دوی حساب و کتاب لا پاتې ده، حشر پاتې، میزان پاتې ده. خو د شهداو مرتبه رب العالمین داسې پیدا کړې ده چې دوی به له قیامت نه، له حساب و کتاب نه، له دې نه مخکې جنت ته ځي. په جنت کې به ګرځي ځکه چې الله تعالی د دوی ارواوې هغه د شنو مرغانو په جوجورو کې، د شنو مرغانو په سینو کې ګرځولي وي او هغوی په جنت کې ګرځي، په جنت کې د جنت میوې خوري. مسروق تابعی دی، هغه له عبدالله بن مسعود رضی الله عنه نه روایت کوي، وایي چې منګه عبدالله بن مسعود رضی الله عنه د دې آیت په باره کې پوښتنه وکوله چې ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. وایي موږ ورته ویل چې د دې آیت څه معنا ده چې دا شهیدان ژوندي دي او د الله له لوري نه دوی ته رزق ورکولی کیږي. وایي هغه راته ویل چې موږ په خپله هم له رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د همدې آیت پوښتنه وکوله. موږ هم همدغه آیت له رسول الله صلی الله علیه وسلم نه معلومولو غوښته چې دا څنګه ژوندي دي او دوی سره به څه معامله کیږي. اما انا سألنا عن ذلك، موږ هم رسول الله صلی الله علیه وسلم د همدې آیت په باره کې وپوښته چې یا رسول الله دا شهیدان څنګه ژوندي دي، څنګه رزق ورکولی کیږي ورته. فقال، بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل ارواحهم فی جوف طیر خضر، د دوی ارواوې دا به د شنو مرغانو په سینو کې وي. لها قنادیل معلقه بالعرش، د دو مرغانو به زالی د راحت ځایونه یې هغه قندیلونه دي چې د الله په عرش پورې به ځوړند وي. سبحان الله، د یو چا کور چې په دنیا کې چیرته په یو ښه ځای کې وي، چیرته یو پاک غوندې ځای کې وي، هغه په نورو باندې افتخار کوي چې موږ په هغه فلانۍ پاکه سیمه کې اوسېږو، موږ په هغه د لوړې سویې په سیمه کې اوسېږو. چې د یو چا د اوسېدلو ځای رب العالمین د خپل د عرش لاندې ګرځولی، تر دې نو لویه بله مرتبه بله چیرې وي. لها قنادیل معلقه بالعرش تسرح من الجنه، دغه مرغان چې د شهداو ارواوې د دغو په سینو کې دي دا به وایي ګرځي را ګرځي په جنت کې، حیث شاءت، هره خواته چې ځي، بندیزونه نشته ده چې دې ځای پورې ځي دې ځای پورې مه ځئ، دا د تاسې ځای ده او دا د فلاني خیلو ځای ده، نه، چې کوم ځای ته زړه شي په جنت کې به ګرځي. دا ګورې د محشر نه مخکې ده، محشر نه وروسته خو بیا اهل جنت ټول جنت ته ځي. د محشر نه مخکې د شهداو فضیلت دا دی، کرامت یې دا دی چې د حساب و کتاب نه مخکې، د محشر د قائمېدلو نه مخکې، د میزان نه مخکې، د دې هر څه نه مخکې الله تعالی د دوی ارواوې د شنو مرغانو په سینو کې ګرځي او په جنت کې د هر خوا ګرځېدلو اجازه ورته ورکوي. ثم تأوي الى تلك القناديل، چې په جنت کې وګرځي را وګرځي هر خواته، بیا دغو قندیلونو ته بیرته راشي، چې کله راشي یا کله راغلل فاطلع اليهم ربهم اطلاعه، نو بیا وی الله تعالی یو خاصه لیدنه د دوی وکړه.
یو خاص کیفیت باندې چې څنګه د الله له شان سره ښایي د دغو شهداو یو لیدنه یې وکوله. بیا الله تعالی پوښتنه ترې کوي د شهیدانو سره غږیږي، رب العالمین په خپله له شهیدانو سره غږیږي. بیا ورته فرمایي چې هل تشتهون شیئا، شهیدانو څه شته، اشتیا شته، څه شی نورم خوښ دي؟ شهیدان ورته وایي قالوا أي شيء نشتهي ونحن نسرح من الجنة حيث شئنا. ای ربه نور به څه غواړو، نور به د څه شي اشتیا ولرو مونږه، تا خو مونږ په جنت کې داسې آزاد کړي، داسې نعمتونه دې راکړي چې هره خوا ته ځو څوک مخه نه نیسي، نور به له دې نه زیات څه نعمت وغواړو، هره خوا ته هر څه راته ډېر دي. ففعل ذلك بهم 3 مرات. وی الله تعالی به 3 ځلې مسلسل بیا پوښتنه ترې کوي، بیا به پوښتنه ترې وکړي چې بل شی غواړئ، څه اشتیام شته؟ دوی به بیا دا ورته ووایي چې یا الله مونږ ته دې هر څه راکړي، په جنت کې هر خوا ته ګرځو. الله به بیا د 3م ځل لپاره پوښتنه ترې وکړي چې هل تشتهون شیئا، آیا تاسې څه شته اشتیا، نورم څه غواړئ؟ نو کله فلما رأوا انهم لن يتركوا من ان يسألوا، کله چې دوی ته دا معلومات وشي چې رب یې نه پرېږدي، خامخا به یو څه ورته نه غواړو، بیا غوښتنې هم نه پرېږدي. کله چې د شهیدانو دا یقین راشي چې الله تعالی موږ بې له څه غوښتلو نه پرېږدي، نو ګوري چې یو چا ته دا اختیار ورکړ شي چې تر ټولو هغه عالي او ښه غوښتنه دې وکوه، او له بنده نه هم نه، له رب نه، هغه رب نه چې غني ده، هغه رب نه چې هر څه په واک کې دي، هغه رب نه چې علی کل شیء قدیر ده. دغه نه سره د کم شي غوښتنه نه کوي. په دنیا کې چاته به حیا ورشي، له یو چا نه به لږ شی وغواړي، چې دا خفه نه شي. له رب نه خو چې څونه غواړي هغه نه درکوي، هغه نور هم ورباندې خوشحالېږي. بنده نه چې ډېره غواړي خفه کېږي، الله نه چې ډېره وغواړي پرې خوشحالېږي. نو چې کله دا شهیدان پوه شي چې الله تعالی یې بې غوښتنې نه پرېږدي، نو بیا به دوی خپله هغه غوښتنه چې تر ټولو دوی ته ډېره محبوبه ده، ګرانه ده، هغه به بیا ورنه وغواړي. قالوا یا رب، شهیدان به ورته وایي چې ای رب نريد ان ترد ارواحنا في اجسادنا. ای الله چې نن پرېږدې او خامخا یو څه راباندې غواړې، نو بیا د موږ ساوي بیرته د موږ جسدونو ته ور وګرځوه، حتى نقتل في سبيلك مرة اخرى، تر څو چې بیا د تا په لاره کې شهیدان شو. ځکه د شهادت د لحظې چې کوم فضیلت ده، کوم خوند ده، کومه مرتبه ده، هغه په جنت کې نه پیدا کېږي. دوی له الله بیا غواړي چې الله د موږ ساګانې بیرته ور وګرځوه، چې بیا د تا په لار کې مړه شو، بیا د تا په لار کې شهیدان شو، بیا د تا په لار کې ووژلی شو، بیا د تا په لار کې قربان شو یا الله. نو چې کله دوی دا وایي چې بیرته موږ هلته وګرځوه، نو چې کله رب العالمین د دوی دا غوښتنه واوري، نو بیا یې نور پرېږدي چې دغه نه در سره کوم، دغه نه در سره کوم. په یو بل روایت کې دي بیا الله تعالی وفرمایي چې ما دا فیصله کړې ده چې تاسې به بیرته نه ورګرځوم. نو د شهادت د لحظې چې کوم فضیلت ده، هغه فضیلت په جنت کې هم نه پیدا کېږي. الله دې موږ تاسو ته خالص مخلص د الله د رضا شهادت په نصیب کړي. په یو حدیث شریف کې په همدې موضوع باندې ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی الشهداء على بارق نهر باب الجنة في قبة خضراء يخرج عليهم رزق من الجنة بكرة وعشيا. رواه أحمد في مسند عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. ابن عباس رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو بل حدیث شریف نقل کوي چې شهیدان به په یو بارق نوم یو ویاله کې وي، د جنت ویالې ترڅنګ به په یو شنه ګنبده کې فی قبة خضراء یخرج علیهم رزق من الجنه بکرة وعشیا. د شهادت مرتبه دومره لوړه ده ورونو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې چې کله په احد کې صحابه کرام رضی الله عنهم شهیدان شول، نو په دوی کې یو د جابر رضی الله عنه پلار عبد الله رضی الله عنه دا هم شهید شو. چې کله عبد الله رضی الله عنه شهید شو، جابر رضی الله عنه د زوی او د ته وړي خويندې ورپاتې شوې او ډیره قرضداري ورپاتې شو، دی قرضدار و. نو بیا دی داسې
په مات مزاج باندې د خفګان په حالت کې به ګرځېده. یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم دی ولیده چې ګور چې داسې منکسر المزاج او د خفګان په حالت کې ده. نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي تنه پوښتنه وکړه چې یا جابر مالی اراک منکسرا، جابر ولې داسې خفه او مات وینم؟ قلت یا رسول الله، ما ورته ویل چې دی الله رسوله واستشهد ابي يوم احد، پلار مې د احد په ورځ باندې شهید شو، وترك عيالا ودينا، بچیان یې راته پرېښودل واړه واړه، بل روایت کې دي چې وړې وړې خویندې راته پرېښودل، او قرضداري یې ډېره راته پرېښې، خلک قرض هم رانه غواړي، دې ته خفه یم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې افلا ابشرك بما لقي الله به اباك، وي تا ته هغه زیری در نه کومه دغه خبرې چې الله تعالی د تا له پلار سره څنګه ملاقات وکړه، د تا له پلار سره الله څه معامله وکړه، په دې خبر نه کومه؟ قلت بلى يا رسول الله ولنا؟ قال ما كلم الله احدا قط الا من وراء حجاب واحيا اباك فكلمه كفاحا. وی الله تعالی په دنیا کې او په عالم برزخ کې له هیڅ چا سره خبرې نه دی کړي مګر د پردې تر شا، خو د تا پلار سره مخامخ خبرې وکولې، له بل چا سره په دنیا کې د جبريل په واسطه خبرې کړي دي، له موسی علیه السلام سره من وراء حجاب خبرې کړي دي، له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره من وراء حجاب خبرې کړي دي. ځکه دا روایت چې الله تعالی لیدلې ده کینه درې صحابه او کرام رضی الله عنهم په منځ کې په دې باندې پوره اختلاف ده، او راجح قول هم دا ده چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دی الله ذات نه دی لیدلې په دنیا کې، ځکه د انسان د بشري توان او طاقت دې نه ده چې هغه تحمل کړی شي. خو الله تعالی د تا پلار را ژوندی ک، علما وایي چې لوی خوانه شهدا خپل ژوندۍ ګڼل شي، او لبل خوانه وایي چې الله را ژوندی ک، نو ژوندی څنګه ژوندی شي؟ وې دلته مقصد ته نه دا ده چې د تا د پلار په ژوند کې دومره قوت واچاوه چې دا د الله سره ملاقات تحمل کړی شي، د تا د پلار ژوند یې دومره قوي ک د نورو شهداونه او د نورو خلکو نه دیغه امغه ژوند د برزخ ژوند دا دومره قوي ک چې د الله د ملاقات تاب راوړل شي، ژوند ور قوي ک ورته. نو الله تعالی مخامخ ور سره خبرې وکولې، بیا وی الله تعالی د تا پلار ته ویلې یا عبدي اې د ما بنده تمنى علي اعطيك، یو څه خو وغواړه رانه چې درې کما، چې څه غواړې رانه وی غواړه چې درې کما. الله تعالی د تا پلار ته مخامخ وویل بیل واسطه او حجاب او پردي، دا ورته ویل چې یو څه رانه وغواړه عبد الله، یو څه وغواړه رانه چې درې کما. قال يا ربي، وې د تا پلار ورته ویلې اے رب تحييني فاقتل فيك ثانيه، یا الله بیرته مې ژوندی که چې بیا د تا په لار کې ووژلی شم. سبحان الله، غیر له شهادت نه او غیر له شهادت ته بیرته راګرځېدل له خپل رب نه څه نه غواړي، جنت نه نه غواړي، جنت الفردوس نه غواړي، دایمي اوسېدل پکې نه غواړي، هورې پکې نه غواړي، غلمان پکې نه غواړي، قصرونه پکې نه غواړي، راحت پکې نه غواړي، لستومانۍ نه خلاصون پکې نه غواړي، بیرته مرګ ته، وینو ته، لمبو ته، سوځېدلو ته، انفجار ته، سوري کېدلو ته، په توره وهل کېدلو ته بیرته راګرځي. ولې؟ ځکه دا کوم عزت چې الله په شهادت کې او د شهادت په دې لحظه کې پیدا کړی د دې مثیل بل چېرته نشته ده. الله مخامخ خبره ورسره کوي. د الله رسول فرمایي چې الله تعالی له نور خلکو سره د پردې تر شا غږیږي، خو له شهید سره مخامخ ورته وایي چې ته یو څه له مانه وغواړه، هغه ورته یا الله ما ژوندی که بیرته چې زه بیا د تا په لاره کې شهید شم. قال الرب عز وجل، بیا به الله تعالی ورته وفرمایي انه قد سبق مني انهم الیها لا یرجعون. د ما وی دا فیصله شوې ده مخکې له مخکې نه چې وایي دلته څوک راشي هغه بیرته نه ګرځوم. نو بیا وی دا آیت شریف نازل شو ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا. امام ترمذی رحمت الله علیه دې حدیث شریف روایت کړی دی، امام مزری رحمت الله علیه هم دې روایت کړی، او لوی محدث دې زمانی چې څو کاله مخکې وفات شو، الله دې ور باندې ورحمیږي، علامه البانی رحمت الله علیه هغه د حدیث شریف حسن ګڼلی دی. شهیدان د الله په نزد ډېر عزتمن خلک دي، الله دې هغوی یو عمل هم نه ضایع کوي.
په دنیا کې چې څونه عملونه دوی کړي دي، څونه جهادونه کړي دي، کې قتال کړي، کې رباط کړي، کې اعداد کړي، کې سجدي کړي، کې دعاوي کړي دي، کې یو له بل سره په اخلاص باندې مینه او محبت کړي دي. یو له بل سره د مینه محبت نه ده چې دا تاسو کې زوینه منن. دا دومره لوی نعمت دی چې د قیامت په ورځ باندې وي د کوم خلکو چې په دنیا کې یو له بل سره د الله په خاطر محبت او مینه کړي ده، دوی ته به وي د رڼا د نور منبرونه کې خودلی شي. د قیامت په ورځ د نور د رڼا منبرونه ورته کې خودلی شي، او بیا به انبیاء علیهم السلام چې د دوی د مرتبه ګوري، وي هغوی به دا غبطه کوي چې کاش کې د منګ هم دغسې مرتبه وي. دا په یو بل سره په د مینه محبت خندا په د ټوکو ټکالو په د اخلاص یو بل سره لري. د دې په عوض به رب العالمین دوی ته د نور منبرونه کې د خلکو ترمنځ به دوی عزتمن کې د رڼا په منبرونو باندې به دوی لوړ ناست دي. یغبطهم الانبیاء، انبیاء علیهم السلام به د دوی سره غبطه کوي چې کاش کې د منګ هم دغسې منبرونه وي د رڼا. چې دا څومره عملونه شهدا وکړي دي دا الله نه ضایع کوي، دا ټول ورته پوره ورکوي. الله تعالی فرمای والذین قتلوا فی سبیل الله فلن يضل اعمالهم. کوم کسان چې د الله په لار کې وژل شوي دي، شهیدان شوي دي، دغوی به عملونه هرگز هیڅ کله ضایع نه کړی شي. سيهديهم، الله به ورته هدایت وکړي، وروبخي ورته الله تعالی جنتونه نعمتونه، ويصلح بالهم، او دغوی حال به سم کی ورته له هر تکلیف مصیبت ابتلا خفګان له هر څه نه به اخلاص کی. ويدخلهم الجنه، او داخل به کی هغه جنت ته عرفها لهم چې مخکې د دوی لپاره خوشبويه کړی ده. لکه یو چاته چې مېلمه راځي نو کور ورته تیار کی، هغه فرشونه برابر کی، بالښتونه سم کی، بیا چې کوم مېلمه ډېر عزتمن ورته نو د طعام او خوراک او د دې ترڅنګ بیا یو هغه کوټه هم ورته خوشبويه کی، وسه سپریم ری او شی ورته وکوي، ترڅو چې هغه مېلمه یو ډول د ناراحتۍ اظهار هم ونه کوي، احساس ونه کوي د ناراحتۍ. الله تعالی به شهیدان هغه جنت ته ور داخل کی چې الله به مخکې نه د دوی لپاره پاکیزه کړی، مخکې د دوی لپاره خوشبويه کړی، یعنی د دوی استقبال ته تیار کړی ده. جنت خو اسم جنت ده، خو الله اکراما لهم د دوی د اکرام له وجه نه هغه نور ورته عزتمن کړی، الله تعالی هغه ورته خوشبويه کړی وي. الله تعالی شهیدانو ته د مغفرت د بخښنې ضمانت کړی ده. که شهیدانو نه په دنیا کې څه ګناه شوي، تکلیف شوی، یو چاته څه اذیت رسولی، دا به الله تعالی ورته بخي. نور د الله په حق کې د عباداتو په مجال کې څه تقصیر نیمګړتیا ورنه شوي، الله تعالی ورته بخنه کوي. الله تعالی فرمایي ولئن قتلتم فی سبیل الله، کچېرې تاسې ووژلی شئ د الله تعالی په لاره کې، او متم، او یا مړه شئ، یعنی د دښمن لخوا ونه وژلی شئ، په توره، توپک، توپ، بم، بارود، راکټ، ډرون په دې باندې ونه وژلی شئ، همداسې په بستر کې صادر نه ووځي، خو د الله لارې ته راوتلي یئ، په جهاد کې یئ، لمغفرة من الله، لمغفرة، تاسې د علم طالبان یاستئ، لام در معلومیږي چې لام دلته پکې د څه شي لام ده؟ د تأکید لام ده. خامخا به مغفرت وي، لمغفرة من الله. دغه خلکو ته چې د الله په لاره کې وژلی شوي یا د الله په لاره کې مړه شوي دي، په خپل مرګ په خپل اجل باندې مړه شوي، په تبه، مرض، ټوخي، زیړی، په بل څه باندې مړه شوي دي، لمغفرة، خامخا حتما به بخښنه وي د دوی لپاره، من الله، د الله له طرفه، ورحمة، او د الله رحمت به وي، خیر مما یجمعون، دا ورته غوره ده له هغه څه نه چې په دنیا کې خلک راجمع کوي، معلومات او د زینت او د هوساینې اسباب او وسایل چې څونه راجمع کوي، د دې نه ورته د الله د نعمت او د الله رحمت او د الله له لوري مغفرت دا ورته غوره ده. د قبر سختی دا ډیره سختی ده. موږ تاسې په دې مکلف یو چې د قبر له سختۍ نه پناه وغواړو. اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر. او د قبر سختی داسې سختی ده چې دا په هر چا باندې راځي، په انبیاء علیهم السلام، په صالحینو، په علماو، په نیکانو، په هر چا باندې راځي، خو د هر چا د خپل مرتبه په اندازه باندې. خو شهدا د قبر د سختۍ نه، د قبر د فتنې نه، د دې نه په امن،
یو صحابي رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کوي عن راشد بن سعيد عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی اصحابونه دی یو روایت دی ان رجلا قال يا رسول الله، یو سړي ویل ای دی الله رسوله صلى الله عليه وسلم ما بال المؤمنين يفتنون في قبورهم الا الشهيد. وې دا څه چل ده چې بل هر مؤمن په قبر کې ازمایل کیږي، د قبر د فتنه او د قبر د عذاب سختی دا ور باندې راځي، په شهید باندې نه راځي. د شهید دا کوم فضیلت ده چې شهید لدی تکلیف اخلاص ده، د قبر له شکنجې نه، د قبر له وحشت نه، د نکیر او منکر له سوال نه، له تکلیف له دین اخلاص ده، د قبر له تنګۍ نه د دین اخلاص ده، او نور به هر چا باندې راځي. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایل کفى ببارقة السيوف على رأسه فتنه رواه النسائي. وی د امدا امتحان بس و چې په دنیا کې د جنگ په میدان کې د په سر باندې تورو پړکا کوله، چې دا تورې د دوی او د کفار یو له بل سره د جنگیدل او دغه اورکی هم داسې بادیدل. امدا فتنه، امدا تکلیف، امدا مشقت دوی بس ده چې د یو چا په حق کې یوازې د تورو د جنگیدلو په سبب باندې چې کوم اورونه او کوم اورکی کیږي، کوم بڅري سپرغي الوزي، هغه ورته د جنت زیری کیږي او د قبر له عذاب نه هغه خلاصيږي. ځکه په قبر کې چې چا سره ښه معامله وشي دا د جنت زیری ګڼل کیږي. نو د هغه چا به ولې د الله په اذن باندې ان شاء الله د جنت له عذاب نه د خلاصېدو اطمینان نه کیږي چې په سر باندې بمونه پړکیږي، چې په سر باندې تیاری راتاویږي، چې په سر باندې ډرون کیږي، چې له هر خوانه ور باندې حمله، له هر خوانه په اور کې راګیر وي. او دای نه یوازې دا چې د وتلو لار نه لري، د وتلو اراده به خینه لري، د وتلو په اراده باندې ورغله الته نه ده. د چا په سر چې تیاری پړکیږي، د چا په سر چې راکټونه پړکیږي، د چا په سر چې توپونه پړکیږي، یو څوک چې له هر خوانه په توپونو په میزایل وشتل کیږي، په بمونو وشتل کیږي، په قسمه قسم وسلو وشتل کیږي، په ګردونو، په ورونو، په لمبو او په پړکا کې دی امغلته هم بیا خپل مقاومت ته، خپل صبر ته، خپل اقدام ته، خپل جهاد ته دوام ورکوي ورته. نو امید دی الله ته، امید دی الله ته چې دا به هم د دې حدیث مصداق وي، د همدې اهل به وي چې الله تعالی به د قبر له فتنې نه، د قبر له عذاب او له تکلیف نه ساتي. کفى ببارقة السيوف. وی امدا بس و چې د دوی په سر باندې په دنیا کې تورې پړکېدلې او دا د تورو د اورونو لاندې دوی خپل جهاد کاوه. امغه فتنه بس ده، امغه تکلیف بس ده، د قبر د تکلیف دوی ته ضرورت نشته. دا د الله له لوري نه د دوی اکرام دی چې دوی ته د قبر تکلیف نشته ده. د شهداو مرتبه، د شهداو فضیلت رب العالمین په دنیا کې خپل نور بندگانو ته هم ورخی، د دوی کرامات ورته ورخی، د دوی جسدونه نه خرابېږي، د دوی د وینو خوشبويي کیږي. د شهداو د وینو خوشبويي او د شهداو د جسدونو د نه خرابېدلو د روایت او قصې دا اوس بیخي نور په تواتر باندې ثابت شوی، نه یوازې دا چې په تواتر باندې بلکې بیخي په مشاهده باندې شوی دی، په سترګو باندې لیدل شوی دی. زه تاسو ته ډیر څه په دې باره کې نه وایم ځکه دا دومره مشهوره شوی دی او دومره ډیر لیدل شوی دی چې اوس بیخي نور زیاتی علم الیقین ګرځیدلی ده. فقط یو څلور مثالونه تاسو ته وایم چې یو دوه درې مثالونه مې له نور اوریدلی دي. یو مثال مې په خپل لیدلی دی. د شهید او شهادت د کتاب مؤلف مولوی محمد نعیم صاحب، هغه د استاد احمد عبد الله رحمت الله علیه د شهادت یا د شهید کېدلو یو کرامت د قاری برهان لخلینه نقل کوي د خپل کتاب کې چې کله استاد احمد عبد الله رحمت الله علیه په میدان کې شهید شو، نو بیا هغه د واسکټ هغه د جمپر چول هغه نه به تر ډېرو میاشتو پورې خوشبويي تله، تر دې اندازې چې د استاد احمد عبد الله د جمپر د 15 میاشتو وروسته بیا به مجاهدینو داسې د دوه غوتو په اندازه باندې ټوټه ټوټه هر چا به یو دوه غوتې ځان سره وساته، دغه په کور کې، دغه په سنگر کې، دغه په کوټه کې د اوسېدو په ځای کې به خوشبويي وه. استاد احمد عبد الله رحمت الله علیه عجیبه ملائک صفته انسان دی. ما شاګرد استاد احمد عبد الله د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه له معهد نه فارغ شوی، د تاجر پیشه سړی و،
کابل په کلوله پشته کې بیخي د ارګ سره نږدې ښه لوی کور کلوله پشته کې هلته د کور او پلار یې ورونه د کابل په منډۍ کې لوی لوی دکانونه درلودل. الله توفیق ورکړو راغی مدرسې ته، مدرسې وې، د مدرسې نه وروسته بیا لاړ، بیا د مجاهدینو د اولادونو د مهاجرینو د اولادونو په افغانستان کې چې کوم مجاهد مهاجر راغلی وو هغوی د اولادونو یو مدرسه وه، په دې مدرسه کې استاد شو. هغوی ته د استاد ضرورت و. بیا ما سره هغه مسؤلینو یې رابطه وکوله، د امارت له ځینې مسؤلینو چې د تعلیم او تربیې په مجال کې کار کاوه، وایي چې څه استادان که موږ ته را پیدا کړي د موږ بچیانو ته دین اسلام وروښیي، موږ دلته تاسې غېږې ته پناه راوړې ده. نو بیا زه لاړم د استاد احمد عبدالله د کور ته. استاد احمد عبدالله مې راوغوښته چې دلته وروره مدرسه ده، دا مدرسه کې ته تکلیف وباسه د خلکو سره، د مجاهدینو سره. الله تعالی توفیق ورته ورکړ، استاد شو. بیا په شکل امریکایان راغله، د امریکایانو د راتګ نه وروسته بیا جهادي استاد شو، بیا مدرب شو، بیا په داخل د افغانستان کې هماغلته اوسېده تر څو چې شهید شو. نو کله چې شهید شو د شهادت نه وروسته ډېر وخت پورې له مغزای نه او د ده له هغه جمپر نه چې پاتې و دغه نه به خوشبویي تله. علاوه د دې نه یو بله کیسه زه تاسو ته کوم. هغه د پخواني جهاد په وخت کې بیخي ډېر شهیدان شول، بیخي ډېر شهید، 100 لکه انسانان، 100 لکه مسلمانان شهیدان شول، بیخي ډېر مجاهدین شهیدان شول. د افغانستان د لغمان په ولایت کې یو قومندان و، اصلي نوم یې قدرت الله و، پاچا باندې مشهور و، د تورغره پاچا یې ورته وایي. ده ماته قصه کوله چې موږ په لغمان کې د کرغیو په ولسوالۍ باندې عملیات وکړل او د عملیات په ډېر داسې سخت او تنګ حالت کې و. ولسوالۍ ته موږ ډېر ورنږدې شوي وو، شاوخوا ته هم د شولو پټي وو. یو ملګری د موږ شهید شو. چې شهید شو موږ د دې فرصت پیدا نه کړ چې دا شهید ځان سره یا اوچت کړی شو یا یې ښخ کړو، ځکه چې دښمن را باندې زورور شو او موږ د وړلو څه چاره نه درلوده، رڼا شوه را باندې ورځ شوه، پناهګاه نه وه. نو بیا دا شهید منګه یوې پولې لاندې که پوله ور باندې را وغورځوله، همداسې خاورې ور باندې را واچولې، ده یې پټ که هماغلته او ورنه لاړو پرېښود. او بیا منګه په اسانه باندې هغه ځای ته را ونه ګرځېدلی شو تر څو چې ولسوالۍ فتح شوه. 2.5 کاله وروسته به یې ولسوالۍ فتح شوه. موږ راغلو بېرته، چې راغلو نو ورغلو هماغه ځای ته وګورو چې هغه شهید سره څه شوي، چې هغه که پاتې وي چې یو سم ځای ته یې ویسو، ښخ یې کړو په یو مقبره کې، سم په عزت باندې دفن کړو. وی چې کله ورته راورسېدو چې هغه خاورې ورنه واړولې، د قسم راته وکړه چې هماغسې تر و تازه پروت و لکه څنګه چې په کومه ورځ موږ ښخ کړی و په همغه حالت کې دی هلته پروت و. 2.5 کاله وروسته هم دی مغلته د شهادت په د اولې ورځې په حالت باندې و، په نمجنه ځمکه کې، ځکه د شولو ځمکه د اوبو ځمکه وي، هلته پکې په میاشتو میاشتو اوبه ولاړې وي او په نمجنه ځمکه کې وچ شی هم خرابېږي، دا خو له تیار تازه لوند وي. همدغه د لغمان په ولایت کې د الینګار په ولسوالۍ کې د هماغه جهاد په وخت کې یو مشهور شهید و، الله تعالی د شهادت قبول کړي، شهید ډاکټر سلیمان په نامه باندې یو څوک تیر شوی و. دغه شهید ډاکټر سلیمان د الینګار په ولسوالۍ باندې عملیات وکول خپل نور ملګرو مجاهدینو سره. دی هلته په دې عملیاتو کې شهید شو. د کمونستانو عسکرو او هغه مسؤلینو سبا ته د شهید جسد په همغه ځای ومونده، ګوري شهید ډاکټر سلیمان شهید شوی همدلته پروت. نو بیا یې له ډېرې غوسې نه او له ډېرې کینې نه د شهید ډاکټر سلیمان رحمت الله علیه د جسد واخیسته او د دوی ګلم په مخ هغه اجتماعي او د عسکرو چې کوم کنارابونه وه د هغو د بدرفت لپاره یې شاته جرونه ویستلي وه چې په دې جرونه کې دا هر څه ایسته وځي او هلته وچیږي. وی دلته په دې جر کې ښخ که او بیا د نجاستونه ورباندې راواړول. کمونستانو د شهید ډاکټر سلیمان رحمت الله علیه جسد په دې کنارابونو په دې بدرف په دې مرداره کې دلته ښخ که او وی 9 میاشتې وروسته چې کله موږ ولسوالۍ فتح کړه نو د موږ تلوسه دا وه چې څه به شوي دلته، ځکه چې موږ ته خو سبا راپور راغی چې دی په کنارابونو کې ښخ که هلته. وی په منډه منډه ورغلو هلته چې کله مو دی رالوڅ که تاسې په الله باور وکړئ چې په کومه ورځ چې څنګه شهید شوی په همغه ډول باندې روغ او تازه و، نه ګنده شوی و، نه خراب شوی و، نه شړېدلی و، نه یې کوم ځای خراب شوی و. دا د الله له لورې د شهداو کرامت دی چې په دنیا کې هم رب العالمین خپلو بندګانو ته ورښکاره کوي چې دا د عزت لار ده، دا د کرامت لار ده.
اما د روسانو په وخت کې چې کله جهاد و د پکتیا د ولایت د ځاځي د ولسوالۍ د سرحدي سیمه کې د روسانو قوه راغله، ډیره سخته خطرناکه قوه، 14,000 روسان او داخلي کمونستان ټول راجمع شوي وو او پوره میاشت جګړه وه. په دې جګړه کې الته بیخي ډېر خلک شهیدان شول. بیا د جګړې په دې اول خط کې دلته یو ځای و مرکز جدید ورته ویلي چې عربانو په خپلو کتابونو کې هغه د مأسدې په نامه باندې یاد کړی. تاسو چې کله د عربانو کتابونه ګوري چې د افغانستان د جهاد یاد پکې کړی ده، نو هغه مأسده چې یادوي هغه دغه د ځاځي او مرکز جدید ته دوی مأسده وایي. په دې مرکز جدید کې زه مالته وم په اول خط کې، بلکې په داسې ځای کې چې موږ نورو توپونو ته هدف ورکاو، لاندې به روسان ګرځېدل، د دوی تیارې به کېناستلې، د دوی پوځیان چې ګرځېدل را ګرځېدل، موږ به بیم 12 او نورو توپونو ته هدف ورکاو، فاصلې به ورښودلې ورته. او زه په هغه وخت کې که څه هم کشر وم، د مدرسې طالب وم، خو الله احسان دا را باندې کړی و چې ګوډه ما ته عربي مې لا په همغه وخت کې هم زده وه او زه د 18 کلو وم. نو بیا به مې توپ ته هدف ورکاوه، ځکه چې عربانو هم توپونه ویشتل او افغانانو د جهادي تنظیمونو ټولو خپل قواوي او خپل مجاهدین او خپل وسایل راوړي. ډیره لویه جګړه و، 14,000 هغوی و او ټوله میاشت جګړه و، سخته بمباري و، داسې بمباري و چې ما بیا په تاریخ کې هغسې بمباري چېرته ونه لیدله. یعنی تقریبا د یوه جریب ځمکې په مساحت کې به د یوه ساعت په اوږدو کې تر 400 زیات بمونه او توپونه لګېدل. هغه ځای ټول نښتر دي، منځ دي، نښتر دي، غر دی پوښلی. یو ځای به موږ ځنګل لیده، توره تیاره به پکې ځنګل به و، خو چې د بمونه به یې وورول مازدیګر ته به په هغه ځای کې رڼا وه، صافه رڼا، هېڅ شی به پاتې نه و. دا به ټول داسې ذره شوي، هر څه به یې غورځولي وو، خلاصه فضا به ښکارېدله. 19 ورځې موږ هلته په تیمم باندې لمونځ وکړ، ځکه چې اوبه به نه وي او چې هغه څومره اوبه را سره وي په هغې باندې به مې یوازې خپل ژوند ساته. نو دلته په دغه مرکز کې چې دا کم بیخي د دښمن په ساحه باندې داسې ورسپور و، یو جر په دې جر کې به هلته زه کېناستم، ما به هدف ورکاوه توپونو ته خپل نور ملګرو سره. بیا د همدغه کمره راسته طرف ته دلته داسې یو کمر له موږ نه مخکې چې څوک مجاهدین وو، هغوی یوه خیمه داسې ورباندې راځوړنده کړې وه چې د دې کمره مخه ونیسي، لږ غوندې پناه ځای و چې د دې کمره مخه ونیسي، او دا خیمه یې بیا نیمایي لاندې په دې کمره کې په دې اوار ځای کې اچولې وه، په نیمایي باندې د کمره مخه نیولې وه چې دښمن ته ورښکاره نه شي، مخکې نور ځنګل ونیوي. نو په دې ځای کې به بیا موږ پیره کوله. زه به چې هر وخت پیرې ته ورغلم، موږ ته دا ویل شوي وو چې له موږ نه مخکې په دې ځای کې عربان شهیدان شوي وو او هغه د عربانو غوښې ما په خپل لاس باندې راټولې کړې، د دوی د مخ پوستکی چې ګیرې ورپورې نښتې وي داسې ټوټه شوي په خپل لاس باندې مې راټول کړې، یو ځای کې مې ښخ کړل. نو په دغه ځای کې به ما پیره کوله. خو چې کله به هم دغه د خیمې ځای ته د کمره ته ورغلم، هلته به زبردسته خوشبويي وه، یوه حیرانوونکې خوشبويي به د ما ذهن ته دا رالوېدلې وه چې دلته مخکې عربان وو، عربان هم دولتمن خلک دي، دا به ډېر قیمتي عطر دوی استعمال کړي، کېدای شي چا نه به عطر پاتې وي یا به عطر ترېنه توی شوي، کوم یو به دلته عطر بوتل موتل به یې پاتې شوی وي، چپه شوی به وي. نو هره ورځ به ورتلم، دا خوشبويي به هماغسې تازه خوشبويي وه او د خیمې ډېره برخه دلته لاندې رالوېدلې وه، راټوله شوې وه. نو بیا مې یو ورځ سودا شوم چې ولټوم چې دا عطر څه شی دی، دا بوتل یې په کوم ځای کې ده، چې دا د خیمې د پټونه مې واړول، په آخر کې ګورم چې د وینو ډنډ دلته وینې په مغه ځای چې توی شوي دي، چې کوم عرب مجاهد هلته شهید شوی ده، بیا د دې وینې په مغه ځای کې پاتې شوي و، د ورځې په تېرېدلو د خیمې نوره برخه م راښویېدلې او په دې باندې داسې راکوټه شوي هغه د وینو ځای ټول پټ کړی ده. ما په خپلو سترګو باندې هغه ځای ولیده او ما او د ما ملګرو به د شهیدانو د وینو د خوشبويي په خپله احساس کوله، وروسته په سترګو یعنې په خپله مشاهده باندې مې ولیده چې د شهید د وینو خوشبويي تر ډېره وخته پورې په هغه سنګر کې وه. نو شهیدان د الله په نسبانه قدرمن مخلوق ده او د هغوی کرامت، د هغوی عزت الله تعالی په دنیا کې نور خلکو ته ورښکاره کوي. په حدیث شریف کې دی چې کله شهید کیږي، دی د زخم په درد باندې د وژل کېدو په دې درد باندې په دې باندې نه پوهېږي. ځینو خلکو سره به تصور کې دا وي چې په ده باندې توپ لګېږي، مرمۍ لګېږي، دی غورځېږي، دی بیا زخمي کېږي، د ده نه وینې ځي، د ده زخم وي، د ده هډوکی ماتېږي، دا به څومره د درد احساس کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي
له ابو هريره رضی الله عنه دی حدیث شریف روایت دی هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی ما یجد الشهید من مس القتل الا كما يجد احدكم من مس القرصه رواه الترمذي وابن ماجه والنسائي واحمد. ابو هريره رضی الله عنه دا حدیث شریف روایت کوي وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې شهید ته د شهادت د وخت هغه درد دومره نه وي یا دومره وي ورته لکه فقط یو میږی چې یو څوک وچیچي دی هغه درد نه احساسوي مګر دومره احساسوي لکه یو میږی چې یو څوک وچیچي د میږي د چیچلو په اندازه یعنی دا ټول بدن د ټوټه کېدل د پتور باندې وهل کېدل د دوه ټوټې کېدل یا لاس غوڅېدل یا پښه غوڅېدل یعنی دا د هغه وخت خبرې دي چې پتور باندې جنگونه و او پتور باندې جنگونه چې و توره خدا سي نه و چې غیشه و په یو معین ځای باندې بلګېدو وګدي تورې وي چې څوک به په ولګېد ټوټه کاوه به سړی به دوه ټوټې کړ لاس به ته پرېښ شو پښه به ته پرېښ شو سر به ته والوته معنا دا چې یعنی زخمونه خپلن وګده لوی زخمونه و او خیر ډېرې وینې به ته نتلې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دې وګدو زخمونو د دې لوی فوارو دی وینو د درد احساس هم اله دومره کوي لکه یو میږی چې یو څوک وچیچي د میږي په چیچلو باندې چاته تکلیف نه رسیږي کله کله خو لا بیخي څوک ورته متوجه نشي د ځنکدن سختي ورونو د په انسانانو باندې راځي حتی په انبیاء علیه الصلاة والسلام باندې هم راځي د موږ تاسو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د ځنکدن سختي راغلي عائشه رضی الله عنها فرمایي چې کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځنکدن وخت و نو په د باندې به سختي دومره ډېر راغلي چې بیا به د ډېر سختي نه د ډېر ګرمۍ نه لاس مبارک به د وبو په یو لوښي کې لوند ک هغه بیا په خپل مخ باندې سلاوه او په زور به لا اله الا الله ان للموت سكرات لا اله الا الله د مرګم سختي د ځنکدن ډېر سختي یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم هم د ځنکدن سختي احساسوله خو شهید د ځنکدن سختي نه احساسوي د ځنکدن له سختي او نه شهید خلاص وي د ټوله سختي د ساده وتلو په وخت د ټوله سختي او ټول درد د میږي دي چې چلو په اندازه باندې امام ابن حجر رحمت الله علیه فرمایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځنکدن سختي یا د بلچا د ځنکدن د سختي معنی دا نه ده چې چا باندې سختي راځي دغه د مرتبه کموي او چې چا باندې سختي نه راځي لکه شهید دغه مرتبه لوړي یا په دې کې د څوک په غلط فهمي کې نه لويږي چې په دې ځای کې نو د شهید مرتبه له پیغمبر پورته ګڼل شوی ده وای نه دا داسې نه ده د ځنکدن په وخت کې چې کوم سختي په چا باندې راځي وای دا هم دی الله یو رحمت وي څنګه رحمت وي وای دی عادي مؤمن یا دی ګناګار مؤمن په حق کې هغه د ګناهونو د رجیدلو سبب کیږي الله دا رحم او کرم ور باندې کوي چې په دې آخر وخت کې هم غفات ګناهونه د دغه تکلیف او مصیبت په سبب باندې رجوي ځکه په ډیرو حدیثو کې د مسلمان باندې چې څومره تکلیفونه راځي د ګناهونه داسې ورنتويږي لکه پانی چې تويږي په منی کې لونه نه منی کې چې لونه نه و چې پانی څنګه تويږي دغه سي د تکلیف په وخت کې د ګناهونه تويږي حتی الشوکه یشاکها که یو اغزی هم د په خبرنه ورچوخیږي دغه په وجه هم الله تعالی د ګناهونه رجوي او د نیکانو خلقو د صالحینو د انبیاو او اولیاء د هغه خلقو چې د لوړ مرتبه خوندان دي په دین کې الله لوی حیثیت ورته ورکړی دی هغه باندې سختي راځي وې دا د دوی د مرتبو د لوړېدو سبب ګرځي د محسنانو لپاره د مرتبو د لوړېدو ذریعہ ګرځي او د ګناهګارو او د مقصرینو لپاره د ګناه د تویدلو ذریعہ ګرځي خو شهید ته الله تعالی دا اکرام ورکړی دا عزت ورکړی دی چې د ځنکدن سختي ور باندې نه دی راوستلی د ساده وتلو د وخت سختي په هغه باندې نه وي رب العالمین شهیدان په قسمه قسم نعمتونو باندې نازولي دي د دوی نعمتونه
د دنیا نه چې شروع دي په دنیا کې دوی د عزت په لار باندې روان وي ځکه دوی په دې خاطر باندې د شهادت میدان ته راوتلي چې د دین دفاع وشي ناموسونه وساتلی شي مسلمانان له ذلت نه وساتلی شي د اسلام د مقدساتو سپکاوی ونه شي د مسلمانانو خاورې ازادي شي د کفارو د یرغلونه مخه ونیول شي دا ټول د شهامت کارونه دي دا ټول د لوړ معیار د سړیتوب کارونه دي خپل ځان نه خپل مال نه خپل ژوند نه خپل ځوانۍ نه خپل شهادتنامې او مکتب او مدرسې نه پوهنتون نه له دې نه تېرېږي خو د مسلمان امت د دفاع لپاره د قربانۍ سنگر ته راوځي دا د دوی په دنیا کې د عزت او د شرافت او د لوړ شهامت مرتبه ده او چې کله شهید کیږي له دې مرحلې نه د الله تعالی د نعمتونو د بېشماره نعمتونو سلسله ورته شروع کیږي په حدیثو کې د شهدا او ځینې خصلتونه یا ځینې خصوصیتونه راغلي په ځینې احادیثو کې 10 راغلي په ځینو کې 9 راغلي په ځینو کې 1 راغلي په ځینو کې 6 راغلي محدثینو دا ټول سره راجمع کړي ځینې یو بل سره ضمیمه کړي ځینې یو د بل شرح او تفسیر ګرځولي دي هغه ظاهري یو ډول تفاوت چې د احادیثو په الفاظو کې راغلی دی دغه توجیه او دغه توفیق محدثینو بیان کړي چې د دې معنی څه شی ده مقصد ته نه دا نه ده چې دا په شمیر باندې دي بلکې مقصد ته نه دا ده چې الله تعالی شهدا او ته خاص ځانګړتیاوې ورکوي چې د نور خلکو په برخه نه وي دغه خصلتونو د جملې نه یو حدیث چې مقدام ابن معدی کرب رضی الله عنه روایت کړی دی اغوی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی للشهید عند الله 6 خصال د شهید دی الله تعالی په نسبانه شپږ خصوصیتونه وي په بل حدیث شریف کې ورغلي دي په بل حدیث شریف کې نه راغلي بلکې لس راغلي دي دا خصلتونه څه شي اول خصلت دا ده یغفر له فی اول دفعه دا اول لګیدل سره دا اول شهیدیدل سره الله د مغفرت کوي په بل حدیث شریف کې راځي چې دی اول څاڅ کې دی وینو دی تویدل نه مخکې رب العالمین د ګناهونه ټول وربخلي وي اول څاڅ کې ویني لازمه کې تر رسیدل نه وي چې الله تعالی د ګناهونه وروبخي ويرى مقعده من الجنه او دا شهید ویني هغه خپل د ناس ځای هغه د اوسېدو ځای په جنت کې الله ورته کم تیار کړی ده هغه په دنیا کې لا وروخي دی لا ورسېدل نه ده دی دفن شوی نه ده د بن قیامت تیر شوی نه ده په دنیا کې الله تعالی دا ورته وروخي دا دی الله له لوري نه یو زیری وي نو ځکه خو د اکثره شهیدان چې ګوري داسې د تبسم په حالت کې د مسکا په حالت کې هغه یو بیچاره یو غریب یو دربدر انسان لالهند ستومان د غرونو د مشقت د لوی د ویر د سختۍ په دې ژوندۍ کې اخته هغه چې هغه خپل ځای او مأوا وګوري نو بیا له خوشحالۍ نه ورته خندا راشي مسکای ورته راشي د خندا په حالت کې بیا سا ورنوزي هغه آثار هغه صفات شي د پښوند باندې ويجار من عذاب القبر او بل خصلت دا دی چې د قبر له عذاب نه به الله تعالی ساتي د قبر تکلیف د مخکې ما تاسو ته ویل چې ټول خلکو باندې راځي په اولیاء او صالحین او نیکانو ټول باندې راځي خو شهید بلدین خلاص ويأمن الفزع الاكبر د قیامت د ورځې له لوی ویرې نه په امن وي رب العالمین به په هغه ورځ باندې په د باندې داسې اسانی راولي بلکې د دوی ارواح به مخکې په جنت کې د دوی ارواح په نور خلکو به قیامت قائميږي نور خلق به نفسي ناري وهي نور خلق به په خپل خلو کې ډوب وي نور خلق به انبیاء او تورزي انبیاء به نور انبیاء او تورزي ټول په اخر کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترازي هیڅوک به د خپل سرنوشت په حق معلومات نه لري چې ما سره څه کیږي شهدا به په جنت کې د دوی به ارواح په جنت کې ګرځي او د الله ملمانه بوي د الله د عرش لاندې په زړندو قندلونو کې به دوی د وسیدو ځای وي ويوضع على رأسه تاج الوقار او د سر باندې به د عزت تاج اخوادل کیږي چې یو یاقوت به له دنیا او په دنیا کې چې څومره څه دي له دې ټولو نه قدرمن وي قیمتي به وي ويزوج 72 من الحور العين او دعوه حور به ورته نکاح ورکولای شي ويشفع في 70 من اقاربه او د خپلوانو د اویاو کسانو په حق کې د شفاعت قبلي رواه الترمذي في باب ثواب الشهيد دا حدیث شریف امام ترمذی رحمت الله علیه روایت کړی دی نو دغه صفات چې ذکر شوی دي دا هغه ځانګړتیاوې دي چې رب العالمین شهید ته ورکوي خو اوس راځو په آخر کې د خبرې ته چې حقيقي شهید څوک دی
دا به الله چاته ورکوي؟ دغه مرتبه د کوم ډول شهید دي؟ آیا هر څوک شهید ګڼل کېدای شي؟ د دې لپاره چې د قبول شهادت هغه لار او معیار وپېژندلی شي، رسول الله صلی الله علیه وسلم یو قید ذکر کړی دی چې څوک په هغه قید باندې راشي، یا یو معیار ذکر کړی دی چې هغه معیار باندې برابر راشي، او تله ذکر کړی دی، یو وزن ذکر کړی چې په هغه باندې برابر راشي، هغه به د الله په نسبت باندې شهید ګڼل کېږي. نور که ټوله دنیا ورته شهید وای او په دنیا کې په ډېر لوړ حیثیت باندې جنازه وشي او قافلې او کاروانونه ورته راشي او لوی خیراتونه او ختمونه ورپسې وشي، د دنیا پادشاهان او مشران او د قومونو ولسونو مشران راشي او هر کال د هغه سالګري وشي، دا شهید نه ګڼل کېږي. له ابو موسی اشعری رضی الله عنه روایت دی، وایي چې یو سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راغی، ورته ویل چې ای د الله رسوله، یو سړی به د خپل قوم د ننګ او غیرت په خاطر باندې راپورته کیږي، یعنی په خپل قوم باندې ننګ او غیرت کوي. قوم له یو چا سره په جګړه کې ده، دی زمي قوم ګټم، زمي د قوم ترڅنګ درېږم، د دې لپاره قتال کوي. یو سړی د خپل زړورتیا او د شجاعت د خودلو لپاره قتال کوي. یو سړی د ځان خودلو لپاره چې خپل نوم او حیثیت خلکو ته وروخي، خپل ځواني او خپل قوت خلکو ته وروخي. فأي ذلك في سبيل الله، لدغه خلکو نه کم یو دی الله په لار کې ده. الرجل يقاتل حمية ويقاتل شجاعة ويقاتل رياء فأي ذلك في سبيل الله. یو سړی به د خپل قوم په خاطر د قوم په ننګ جنگيږي، شجاعت او زړورتیا د خودلو په نیت، ریاکارۍ په نیت باندې، ځان خودلو په نیت باندې، کم یو دی الله په لار کې ګڼل کېږي. قال من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا، هغه څوک چې په خاص په دې خاطر باندې وجنګيږي چې د الله کلمه د لوړ شي، د الله دین د نافذ شي، د الله حکم د عملی شي، په دې مقصد باندې څوک جنگيږي، اماغه فی سبیل الله دی، فهو فی سبیل الله. رواه البخاری. الله تعالی دې موږ تاسو ته قبول شهادت را په برخه کې، رب العالمین دې موږ د هغه فتنونو وساتي، د هغه مصیبتونو دې موږ وساتي چې د کوم لوجه نه دی او چا شهادت خرابېږي. الله دې موږ تاسو ته د ټول هغه نعمتونه چې په خپل دوستانو باندې لوروي، په شهداو باندې لوروي، هغه دې موږ تاسو ته الله تعالی را په نصیب کړي. الله تعالی دې موږ تاسو له فتنو له ابتلاءات نو ساتي. رب العالمین دې موږ تاسو په دې وطن کې او په ټول اسلامي نړۍ کې اسلامي نظام نافذ کړي. الله دې کافران ذلیل کړي، الله دې دوی غلامان ورسره ذلیل کړي. رب العالمین دې بنديان را خلاص کړي. رب العالمین دې زخمیانو ته شفا ور په نصیب کړي. الله تعالی دې شهیدانو شهادتونه قبول کړي. الله تعالی دې موږ ځوانان مجاهدین د سنگرونو خلق په استقامت او په ثبات کې ولري. الله دې تاسو ته خیر درکړي. په آخر کې زه فقط دا یو خبره درته کوم چې د شهید او شهادت په باره کې دغه کتاب چې مولوی محمد نعیم صاحب لیکلی په نامه د شهید او شهادت ډیر خوندور کتاب دی. زه هر وخت ګورم او دا درس هم ما تاسو د لمدي کتاب نه تیار کړی و، نو کوشش وکوئ چې کله فرصت در سره پیدا کیږي 10 دقیقې 20 دقیقې نیم ساعت دا کتاب وګورئ. دا کتاب تاسو ته د شهید او د شهادت د مرتبه، د شهادت او د شهید په اړه د ضروري احکام او د ضروري توصیو او د دینی لارښوونو په باره کې ډیر څه لري. نو دا ښه کتاب دی. الله دې تاسو ته خیر درکړي. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وجزاكم الله خيرا. الله دې خیر درکړي.